السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو اوس ما اوریان بازار ته تلیو باران موریږي په موټر سایکل روانو نو ماشاءالله ماشاءالله یار زوند کلی دا سندری ډیر زیاده ډیر لوک ورکی ډیر امیزنگ لار دی یار زوندګه ډیر غیستا نری نری باران موریږي په دې کې روانې کنه په دې باران کې ډیر سور کې یار بیا نه څنګه چل دی باران سوې ډیر مزه کوي مزه کوي او کنه مزه کوي ما شاء الله ما شاء الله ابو البلقو انا باران ديوري اكاكي وكي شبيدي ريانا سنغو اكاكي وكي شبيدي كمان كاكي وكي ډیر ماشاءالله ډیر لوک ور کوي یار ډیر سور کوي بری باران کې چې ګرځي کنه ډیر غټ چکا چي ګجري ته ډایرکټ نه نوځه ګجري ته ګاډي دن لالي دي خرجه ریانو ایسا دیرا وانیو نا خوڑا لالم ماشاءاللہ باران دیر و مزا کئی کنے یارا سی ورطا گرزو را گرزو بار ورطا گرزو دیر چکے چوالی دیر سورناک بوری گی و بیا پا کلو کی خوبل شان دی مزا کئی یارم نوگی شلطا کئی را بوری گی شلقای را غست دا مجری ترال مدل تو سکسر لکان ناسی گنا لو بکی لڑو مڑو کئی مورزم چی سوکشتا کنا السلام علیکم دا ټول ناستی خپ جمع را ټول شوی دی ماشاءالله موسم چک کې کنه ماشاءالله کم یارانی والا موسم دی او دی نوګا نوګوش لتا را غسل درابویږي ډیر امیزنګ موسم دی ډیر خيستا ماشاءالله ماشاءالله نن غو دی موسم قسم دی چار چاند دی لګولې بری کلی کې اوري ډیر سورناک موسم دی زوز د چت سر درو ختم باران لګو درې درې دی نری نری وریږي هو ماشاءالله په غر باندې ډیر زیات لړه ده دون دی پینو لکه لک خراب کړي ماشاءالله موسم یې ډیر سپا شوی دی زوز د چت سر درو ختم او په دې غر باندې چې کم ده لګ لړه ده پی نو لا دغه غر د سټول نه دی ښکارا شوی دا چې کله ښکارا شي بیا ډیر مزه کې بیا ډیر هسته ښکاری دا غر او وسته باران وس نری نری وریږي نور ودرې دو او یار دی مارغانو ډیر شور جوړ کړی دی مارغانو ډیر شور دی په دې دا موسم چې کله دا بارانو شو بیا ودرېږي که نه دا مارغان چې دا ډیر شور کوي راپاسي دی جالو مالونه راپاسي روزي دی ونو بوټو ته نو ماشاءالله ډیر سور کوي او ډیر چې کمې چغې دوی که نه ډیره مزه کوي ماشاءالله موسم خو ډیر دی یارانې ډیر سورناک موسم و نری نری باران ودریږي باران لږ دغه شو هغه غلو والا شبیوي وس ودرېدو وس نری نری باران وریږي نو ماشاءالله موسم ډیر ښکلی او ډیر زبردست و څوک چې زموږ دا ویډیو چې ده په فیسبوک ګوري نو پلیز د فیسبوک چینل سره سبسکرایب کړئ د یوټیوب او فیسبوک پیج سره پالو کړئ او د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او موسم انجوایمنټ مو کو او بازار ته پکې تللي اوس چکرې مکرې مو ولې ماشاءالله ډیر ښکلی موسم دی والله حافظ.